د سالار کباب، همدارنګه د کندوز کباب او مصطفی هوټل دا ټارګټ دي. پنجابي کړای په مستور پنجابي کړای او سل افغاني 8 سیخه کباب، یو ترموز چای او همدارنګه چکنی او سلاد. بله او دا ټول راس ورسره فری دي. دینا و خیر ملمانا روش ورکا، کابلی ورکا، سجی ورکا، ماهی ورکا، چکن کڑائی، مٹن کڑائی، دو پیازا کباب. درې څلور ډوله کباب لرو. ساده کباب دی، موږ سره پنیر والا دی، زیتون والا دی، هګۍ والا دی. اوس ننګرهار کې نه پیدا کېدم ته کابل پورې ورپسې لاړ ورپسې موږ راوړله. چیرې کې بس ایلا کچای کوجیږي کومه پچلی واشه یو ما هر څه پسوا یار سالور منزله بلډینګ او ټول ډک. سلامونه درنو هیوادوالو، که غواړئ چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو یو پی ایس انتخاب کړئ. زه مهراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې. سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر درنو ملګرو. تمه ده چې تاسې ټول درانه به راتره که روغ اوسېږئ. باراني ورځ ده په جلال آباد کې او زه راغلی یم چې د جلال آباد مشهورو هوټلونو کې باراني ورځ وګورو چې باراني ورځو کې په هوټلونو کې څه کیسې رواني، کوم هوټلونه په کش کې وي که نه. نن مو د سالار کباب، همدارنګه د کندوز کباب او مصطفی هوټل دا ټارګټ دي او نن به ورځو په دغه هوټلونو کې به خبرې اترې کوو، ټوکې ټکالې به کوو، د ځوانانو سره به خبرې اترې کوو او هغه خواړه چې په دغه هوټلونو کې تیارېږي هغه به راخلو تر تاسې به رسوو. راسره پاتې شئ، مخکې ورځو دغه خپرونه مخ ته وړو. راځئ. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مه شئ، په خیر راغلی. لکه څرنګه چې په پیل کې ما یادونه وکړه چې نن به د ننګرهار مشهوره هوټل تاسو ته درپېژنو. د هغو مشهورو هوټلونو څخه یو د سالار چپلی کباب دی، کوم چې په پښتونستان واټ کې فعالیت کوي. څلور منزله بلډینګ او ټول ډک او نن راغلي وو د دغه ځای د انځور اخلو. دغه کباب تاسو ته ښایو چې څنګه جوړوي او د کوم ځای نه مشتریان ورته راځي. دغه کړایانې تاسې ګورئ، یو دوه درې، هغه مرکزي کړایي بیا هغه ده. نو راځئ نن د دغو کبابو حال اخلو. السلام علیکم. صافی صاحب اجازه ده؟ مشي په خیرونه، طبیعتونه، اجازه خو ده که یو ځل ماته ویل شو چې ساده مخلص صاحب خاص دی. واده به جنوب سوګران دا بنده کې څوګران شي. او څاله دي صاحب. الحمدلله تاسو خاصه ملګری دوستان خدي. الله دې ونازو. هوا خو ډیره سره ده، تاسو ماشاءالله ډیر ښه وخت کې راغلی یاستئ. څنګه یې شکر دی الحمدلله. دغه کباب باندې هغه وخت رش ډیری چې کله د باران ساس کې وي. بالکل. او نن د باران ساس کې دی او ماشاءالله بیخي د ناس ځای نشته دلته. ماشاءالله زموږ خو ژمي کې ماشاءالله کار ډیر ښه بیا چې کله هوا سړی باران وي بیا زموږ کار ماشاءالله دوچنده کېږي ورسره بیا بالکل بیروبار اوس ماشاءالله تاسو وګورئ پاس دا واته منزل ټول مشتریان پکې نازي وي. واه ماشاءالله څو منزله دی؟ واته منزل تقریبا 8 منزله دی او دا کیمرا کې ټول ښکار چې ټول ډک دی. او ماشاءالله اوس موږ ډوډۍ خوري چې دیو تاسو چې خوري تاسو لاندې هم ځای شته بیا پاس خپل دفتر کې تاسو خپل دفتر کې او زموږ ځای خو معلوم دی نو ډیر مننه. الله دې ونازو، الله دې ونازو. صافی صاحب کباب هر ځای کې پخېږي او سالار کباب ټول منلی شول، په علت پوهېږي ولې؟ علت دا دی چې دلته د میلمنو قدر کېږي، عزت کېږي. هغه خلک ما ته راځي چې د هغه په خپل قدر باندې پوهېږي. الحمدلله ما سره ډېر ښه پرسونل دی، شاګردان ډېر منظم دي، با اخلاقه دي، با تربیه دي او موږ انشاءالله داسې کباب ورته تیارو چې
ډېر فوق العاده وي نو دې د وجې دلته خلک راځي. کباب ته د فوق العاده ویلې فوق العاده کې څه شی راځي لکه کوم څه کباب درته موږ یادوي؟ خو درې څلور ډوله کباب لرو. ساده کباب دی موږ سره پنیر والا دی زیتون والا دی هګۍ والا دی څلور پنځه ډوله کباب او دا اوس کوم یو دی مال؟ دا کباب چې دی دا اوس دا زیتون پنیر هګۍ والا کباب دی. زیتون پنیر زیتون پنیر هګۍ والا کباب هغې والا دی او دا نارمل کباب دی مثلا کوم چې مشتری ته ورکول دا چې کېږي. دی نارمل کباب دی. تاسې درنو ملګرو ګورئ دا ګوره ما نه غوښته چې هغه مشتری نه اضافه شو راویلېږلو دومره خوندور کباب تاسې دغه ذایقې وي دغه انځور ته یې وګورئ ذایقه یې موږ ساکلې ده که تاسې ساکلې نه یو ځل ورته حتما راشي. صافی صاحب دلته چې زه ګورم تاسې په یو خوراک کې دومره کباب ورکوئ چې هغه انسان هغه کباب اضافه هم شي او پیسې بیا فکر کوم چې 1.5 سل روپۍ خوراک یې نه موږ خو دلته چې دی مشتری راځي موږ د هغې په فرمایش باندې یو نفر راځي څومره راوړم ساده راوړم سپیشل راوړم دوه نفر یې هغې وایي دوه خوراک راوړه زموږ خوراکونه غټ دي بیا موږ ورته شاګردانو یا زما کاریګر ورته وایي چې دوه خوراک ډېر دی 1.5 خوراک به راوړم نو څوک چې څومره فرمایش ورکړي بیا موږ هغه اندازه باندې تیاروو ورته او یو څوک هم نه چې ودرېږي چې یو خوراک راته راوړه دا څو روپۍ دي نه اخلي ساده؟ موږ خو چې دی دوه درې ډوله کباب لرو موږ د ښاروالۍ چې کومه انداختنامه راکړې د هغې په اصول باندې اویا نه نیولې تر 110 پورې بیا سپیشل په 190 روپۍ دی پنیر هګۍ زیتون والا. دا موږ چې جوړې هغه 190 دی دا چې تاسو جوړو دا یو خوراک په 190 روپۍ دی. او تاسو خو ما نه ډېرې اخلي که تاسو تا نه موږ ته خو زموږ ورور یې موږ مېلمنو نه پیسې نه اخلو بیخي نه پیسې خو درکړو درته پیسې خو مې درکړي دي پیسې خوراکې راته نو او یا لږې یا ډېرې داسې نه ده؟ همداسې ده او بالکل ډېره مننه صافی صاحب دغه کباب ما ورته ویل چې په هر ځای کې پخېږي دغه کوم کباب چې تاسې پخوئ ډېر ځانګړی ذایقې خوندوري دې کبابو سره تاسې نور څه ګډوئ چې د هغه نورو نه تفاوت وي یا متفاوت وي؟ مخکې یادونه وکړله چې زموږ څلور پنځه ډوله کباب لرو سادم دی پنیر هګۍ زیتون والا دی پیزا کباب دی زموږ دا ډېرې ملګري دوستان چې دي ډېرې لرې ولایتونو نه راځي نو هغې دپاره چې دی د هغې دلته بیا وایي چې موږ دپاره پیزا کباب جوړ کړه نو هغې دپاره بیا ځانګړی چملي کباب تیاروي پیزا کباب پنیر هګۍ زیتون او ماغزه دا منځ کې ګډېږي. سالار کباب په هغو سیمو کې چې پښتانه میشت دي ټولو کې پیژندل شوی نوم دی کله د داسې شوي دي چې د نورو وطنونو خلک راغلي ویلي چې موږ د سالار کباب ارمان کړی و نو ته یو ښه کباب جوړ کړ؟ والله چې همداسې ده دا ما تا ته مخکې مې یادونه وکړله زموږ دا مشتریان چې راځي ډېر لرې لرې ولایتونو نه راځي هغې وایي چې موږ جلال آباد ته په دې خاطر راځو چې یوازې د اساس چپلي کباب خورو نور یو کار هم نه لرو صرف کباب دپاره راغلي کباب خورو بیرته ځو بیرته ځي نو هغه موږ دلته بیا ډېر نازوو هغې دپاره مطلب دلته ښه مېلمستیا ورکوو ښه سپیشل چپلي کباب تیارو ورته ځکه چې یو سړی ووایي چې ورځه کباب دپاره راغلی وم جلال آباد ته نو هغې حق جوړېږي چې هغې ته هماغسې خدمات وړاندې کړو او سپیشل چپلي کباب پې نوشیجان کړو. او خارجیان کله راغلي؟ خارجیان داخلیان خارجیان خو د ورځې چې ډېر زیات خارجیان راځي بهرمیشتي فرانسویان جرمنیان چینایان بنګلادیشیان اوس پر پاکستان لاره بنده ده خو دا کوم یو محصلین چې د سوات او د منګاور او دغه ځای چې دا محصلین خواره شپه زموږ مېلمانۍ راځي سالار چپلي کباب بالکل ډیره زیاته مننه صافی صاحب وروستیو کې هر هغه څه چې ستا په زړه پاتې یو ما پوښتلی نه یو غواړې چې خپلو مینهوالو سره شریک کړي نو مهرباني. زه خو خاص کم پیغام نه لرم خو زه باید خپل د والدینو په ژوندونو باندې ډېر قدر وکړو عزت یې ورته وکړو دغه زما پیغام دی. ډېره مننه ټول ځان خوشحاله اوسئ. درنو ملګرو شاهجهان صافی د سالار کباب اوسنی مسؤل ځکه چې دوی دوه ورونه دي او دواړه دومره مینهناک خلک دي چې مه کوه پوښتنه دلته زه کله کله راځم شاهجهان صافی او همدارنګه سلیم خان صافی دواړه ورونه دي او دواړه بیا دلته د کبابو دغه مسؤلیت په غاړه لري خو اخلاص یې دومره دی چې کله یو ځل راشئ تاسې به خپله وګورئ. ډېره مننه چې راسره راسئ دغه د کبابو ګرم بازار وګورئ بیا ورځو بل هوټل ته صحیح دی.
لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ په خیر راغلی کندوز کباب نمایندګي شهر نو کابل شعبه مرکزي ننګرهار دا هغه رستورانت دی چې په رسمي جواز باندې د فعالیت کوي تاسې به د کندوز کباب ذایقه چک کړې وي یا به مو تجربه کړې وي یو ځانګړې ذایقه لري همدا وجه ده چې په دې وروستیو کې ډېر شهرت پیدا کړ د کندوز کباب بنیاد په 1995 کال کې کېښودل شو چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې اوس مهال کندوز کباب په رسمي جواز باندې فعالیت کوي یوه مرکزي څانګه یې دغه ده چې نن ورته موږ راغلي یو او دلته موږ ډوډۍ هم نوشیجان کړه ډېره خوندوره ډوډۍ ده او غواړو چې د دې ځي دغه انځور راواخلو د دې ځي له مسؤلینو سره خبرې اترې وکړو او تر تاسې ورسوو درنو هیوادوالو که په جلال آباد ښار کې یاستئ او د جلال آباد ښار اړوند په کومو ساحو کې یاستئ او دلته نږدې تاسې راتلی شئ نو یو ځل خو حتما راشئ دغه کندوز کباب تجربه کوي نو انشاءالله چې تاسې به خپله هم ملګرو ته وایئ چې دلته لاړ شئ راځئ مخکې ورځو د یو تن سره خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر راخې خیرت د قلارې د جوړې شکر د الحمدلله دا څه دی دا چر کباب د وروره خمال کې کندوز کباب دی نه دا چر کباب د کندوز وروره کباب کوم دی نو کندوز کباب هم جوړ کو کنه خاصه کباب هم جوړ چلو نو کې ګوره چلته کندوز کباب کې د بل شي راکوي نه دا چر کباب د ځکه دا شی خورځي کې پیدا کیږي کندوز کباب نه پیدا کیږي او دا خوراک په سو دی دا خوراک په 19 روپے باندې یو نیم سل روپۍ باندې بالکل دوسی خان نه سالور سیخه کومه تا خو دوه کې خدل نه کنه دا سالور سیخه دی ګرانه نو تا خو دوه یا سلور نه سالور سیخه قصه پوه شوی نه نو ته پوه شوی ډیرم دی او ماشاءالله یو انسان پسته کار کوي کنه صحیح یو نفر د خصي مړیږي او سات څنګه دی ژوند خراب باندې الحمدلله شکر کار روزګار څنګه دی شکر الحمدلله ډیر خو بستړی نه ورسره نه شکر الحمدلله او د دې ځای رئیس له ګورزما ملګری دی که خامخا کوم خبرې ماته وایا نه ماشاءالله ډیر خسړی ده خسړی دی ډیر غپ چپی سره سات دی ورسره تیر دی الحمدلله صحیح ده صحیح اجازه دوه خبرې سره ولې ډیر مننه کور ودان ځوانه ته څنګه یې جوړي تکړه خیرت دی شکر دی الحمدلله نو مبارک دی نوم یې زرمل دی زیارمل دلته کارمن او بله کارمن دی کوم برخه کې کار کوي ورسره د کندوز کباب دلته حسابداري کې کار کوم ورسره چې کار کوي حسابداري کې کار کوم حسابداري کې کار کوي څنګه د کار روزګار مو څنګه الحمدلله الله ناراضي او شکر دغه کوم کندوز کباب چې اوس مونږ وخوړل په رښتینی معنا باندې هم دغه مشتریانو ته ورکوي کنه موږ تم ځانګړی جوړ کړو نه په رښتینی معنا باندې هم دغه موږ مشتریانو ته ورکوو همدغه جوړوو ها. د کیمرې په مخامخ مسله کندوز کباب ریټ په څو دی اوس نن سبا نن سبا وخت کې په 100 روپۍ او سو کباب سو خان ورکوي اته سیخه یو ډوډۍ او بل څه شي یو چکنی او ترموز شي ورسره ترموز چې ورکوي ترموز شي ورسره دې پیسې ته نه اخلي نه د چی د چی او چکنی پیسې نشته سره ډوډۍ سل افغانۍ اته سیخه کباب یو ترموز چای او همدارنګه چکنی او سلاد بله او دا ټول راس ورسره فری دي په یو خوراک کې یو خوراک یو د یو خوراک سره د یو خوراک سره یو چکنی یو ترموز چای او سلاد او ډوډۍ ورسره ورکوو کوچه راځو ورته ورسره قرارداد ورسره وکړه ورته میاش قرارداد دی در سره موږ په خدمت صحیح دی ښه نو ډیره مننه دا راته چې کار روزګار مو روان دی الحمدلله په دې سلو کې به تاسې څومره وګټئ چې هغه تاسې دا ټول پوره کوي پکې بیرته څنګه کوئ څنګه منیج کوئ یاره نو کودی کرتے ہو نو 10 روپۍ سوای ما ته پوښتنه خو بیا موږ د خیال په خدمت کې ته پوښتنه کار په کوو دغه هوټل کې د کندوز کباب ورخوا نور مشهور خواړه څه دي چې یو څوک ورته راځي په هماغه تمه راشول دی وخوري زموږ دین ورخوا مولنګ دی مایچا ده او کابلی ده او سره څنګ کې مو روش دی روش دی روش دی بلې شینواري روش شینواري روش به همداسې خوندوري بیخي پته بیخي په ضمانت دی قربان ان شاء الله ټیټ به وي او خو به وي ان شاء الله ټول خوندونه خوراکونه خوندور دي ښه ډېره مننه کله کله داسې سره شوي چې یو څوک راغلی او پیسې ورسره نه یو وږي او ته ورته چې پیسې نه نو نیواله په مخه دی ښه کور کې ډوډۍ وخوره نه ولا زیات هم د شوي د پوښلې ولې موږ د انساني او د مسلمانۍ دورې نه د پوښلې خپل همکاري هغه سره کوو د همکاري چی کوي ورسره که مثال څه چې خوړل هیڅ مشکل نشته د پوښلې بیا مې ته ورکو لوبیا به خوري کنه دا کندوز کباب ورته نه لوبیا خو بخینه پخورو د پوښلې چې خوړل څه چې زلوي د پوښ ان شاء الله کندوز کباب پخورو کابلی بیا دی وغیرہ چې کابلی پخورو ډیره مننه دغه کندوز کباب اړول کله معلومات راکړي راته څومره فعالیت کوي او د هیواد په کوم ولایتونو کې دي او د بنګرار کې څنګه همدغه یو د کبلم لري نه د پننګرار کې د مرکزی امداد یو څنګه مونږ بل هم لرو او مونږ د تجارتي روغو جواز لرو د کندوز کباب او دا چې د 28 ځانې څنګه لري د کندوز کباب د هیواد په بیلابیل ولایتونو کې د بیلابیل ولایتونو کې دي لکه مثال کندوز او مزار او
هرات شو او غزنی شو او کابل کې مثال خپل مرکزی څنګه مرکزی څنګه لري بالکل دغه ذایقه چې کوم دلته ورکوي د هیواد هر یو ځای ته چې لاړ شو د کندوز کباب وي همدا ذایقه وي همدا ذایقه به ان شاء الله په هر ځای کې ډیره مننه هغو مینوالو ته یا هغو د کندوز کباب مینوالو ته چې غواړي دلته راشي څومره اطمینان ورته ورکوی شي که راشئ نو ستاسې قدر به ډېر کېږي نو که راغله انشاءالله دې ځای کې قدر به هم کېږي خدمت به هم کېږي او بعد هغې نه تپوس ښه خوراکونه به انشاءالله وخوري او ښه حلال او ښایسته په ښه فضا باندې انشاءالله ښه مونږ ټېټ ګارسونان لرو ښه دغه لرو انشاءالله ښه خوراکي ښه دغه او که زما نوم درته واخلي بیا ورسره مراد کوئ که نه بیخي ستا نوم چې واخېسته بیخي مراد دی درنو ملګرو بس چانس مې په لاس درکړه راشي او زما نوم ورته واخلي حتما به سره مراد کوي انشاءالله صحیح دی حتما 100% ډېره زیاته مننه کور دې ودان ځوان الله دې عزت وکړه ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه د ځوان خبرې مو واورېدلې زه یوه خبره بله کول غواړم هغه دا ده چې د دغه هوټل یوه ځانګړنه بله هم ده هغه ځانګړنه دا ده چې په دې وروستیو کې سیاره اشپزخانه یې جوړه کړې ده مثلا که ستاسې کورنیو کې خوشحالي راشي او تاسې غواړئ چې موږ ته تیاره غذا راورسیږي بهترینه غذا راورسیږي خوندوره غذا راورسیږي او یا هم زمونږ د میلمنو ښه قدر و عزت وشي هغه نو دغه سهولت دغه هوټل والا برابر کړی دی زمونږ حاجي صاحب محب الله بختیاني او همدارنګه نور ملګري چې دي دغه سهولت را برابر کړی چې که تاسې غواړئ خپلو خوښیو ته لارنګیني ورکړئ نو سیار اشپزخانې څخه استفاده وکړئ واتساپ شمېره به درته په لاندې ډسکرپشن کې ښکاري نو که غواړئ نو حتما ورسره اړیکه ونیسئ ډېره مننه چې راسره راسئ راځئ مخکې جلال آباد در باندې ګورم بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو راغلو مصطفی رستورانټ ته مصطفی رستورانټ یو له هغو رستورانټونو دی چې ګڼ شمېر مینوال لري له لرې لرې پرتو سیمو نه ورته خلک راځي او د دو خوړو نه خوند اخلي تاسې به دغه ګورئ سیجیانې په درجنونو دلته پخېږي د ورځې او بیا دلته هیوادوالو ته عرضه کېږي نه یوازې دا سیجیانې بلکې هلته بیا بریاني ده هغه اړه بیا چې دی کابلي پلو دی او ماینچه ده سیخ کباب دی او روش دی او خوندوره یخني ده دا یخني نه یادومه چې دا د باران یخني نه هغه د چرګ یخني ورته یادومه خوندوره چې تاسې راځئ نن د دغه هوټل انځور درته اخلو او تر تاسې به رسو السلام علیکم استاد جي څه دي ښه نن چارې ښې دي څنګه دي چرګان شکر دی الحمدلله ښه دي ښه دي ماشاءالله ښکاري خو ډېر ښه چې ښه به وي انشاءالله چې څو دانې به دې پخ کړي استاده او سار نه اوسه پورې تقریبا د بردا ولاړ دیو دام او دام دي ان شاء الله غرمه ته نورم راوړو تقریبا اوسه پورې د سلیونیم سل برابرېږي سلیونیم سل دانې به پخ کړي ما خامه پورې تقریبا د سلسله سي 250 300 تر رسي 300 چرګان 200 250 300 بس ورځ خبرې نه دا 300 چرګان سمبالول او دومره ستړیا غالل یو څه زور خو غواړي مهنت غواړي ختما تبن کنه او سړی خو ډېر نه بس ستړی خو پکې ده خو شو مجبوري ده مزدوري به کې او بالکل او د هیوادوالو خدمت به هم کې بس دا خدا نو په دې خاطر ولاړ دلته بالکل دغه ستاسې سی جي چې دا په ننګرهار کې ځانګړی نوم لري خلک چې سی جي نوم اخلي نو حتما ورسره د مصطفی رستورانټ نوم اخلي وجه څه ده ځکه سی جي په هر ځای کې پخېږي ستا په لاس کې داسې کم کمال دی چې د نورو استادانو په لاسونو کې نشته بس دې کې به زه څه ویم دا عوام د دې ښه فیصله کولی زه کېدی چې یو شی ښه جوړېږي طبعا نو سړی عمل ته ځي که نه کنه ننګرهار کې خو ډېر دي سجین هم ډېرې دي او هر څه په دغه دي خو داسې ده چې بس یو څه دغه به لري یو څه کمال به لري عوامو به پکې یو څه خوښ کړي داسې خو نه ده چې یاره بالکل دغه ټول په یو لیول دي دا څنګه حساب دی څنګه څه مطلب لکه نه غټ واړه پکې نشته ټول یو شی دا څه حساب دی خپل بارم خو دي نه نه بارم خپل نه دی خو داسې دی چې کله مونږ دا چرګان راوړو اچانک چې مونږ چرګان راوړو هغې سره مونږ داسې خبره کوو چې مونږ له به 1400
1200 ګرامه چرګ راکې دینه به وړوکی یا غټ موږ له منه راکې ها غټ خیر دی کوم ورځ راشي پروا نه کوي وړوکی به په دې نه راکې چې هغه پخلي کې به یو وړوکی ښکاري یو غټ ها او هغه څنګه دی فروش څنګه دی خرڅېږي نه خرڅېږي شکر دی الحمدلله الله نه راضي سار چې موږ تقریبا داسې جلال آباد کې اول هوټل بدای چې سجي لګېدلي او که 8 بجې څوک راشي او چې پار ټیم راشي هغې ته سجي الاو سجي لګېدلي دلته ستاسې یو څه چې بل مشهوره دی هغه د دې چې دغه هغه دی بریاني ده بریاني ده دې ته کومه بریاني وایي کابلي بریاني ورته کومه نه دې ته چکن بریاني وایي چکن بریاني کاشو خاصه نشته دا نه چې لږ چک کړی مې د چکن بریاني وایي زه به د چک بریاني ورته یم چې زه به چک کوم لږ شانتي یو سیجی وایي پیک که استاد وایي لږ ښه بیخي لږ بس ايش کاشو خدا ده او ته دا سیجي پیک زه به دې خوند وګورم صحیح که څنګه چې زه به هماغسې هېوادوال دی ویم نو همداسې یو صحیح دی ښه هغه نه ورته ورکړه چې کوم یې خوښ وي دې ته وایي نو خو خورو یې خوندور دی استاده ما د خوند یې رانه کړو اوس څنګه به کېږي دې سره نو دا خو در سړي خپل نظر دی نو تاله خوند نه دی ما دې خوند رانه کړو خوند یې ولې رانه کړو پوهېږي ځکه چې اوس په دې ایره کې مې دا خو درې قاشقه دی اوس به ختم شي خوند یې ټول دې خبرې ختم کړی ماشاءالله ډېر خوږ دی او ډېر ذایقه داره دی الله تعالی دې ستا د لاس برکت همدغسې لري دا چې پې واچول ستا مساله ده ها استاد ډېره زیاته مننه کور دې ودان مننه خیر ها ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ استاد السلام علیکم وعلیکم السلام استاد ښه جوړې سیخان څنګه دي سیخان څه شکر دی سیخان دې اوس واچول اوس ما چا دا نو څونه وخت کې به دا پاخه شي دا اوس دې پخته کوو به وروسته صحیح پخو که نه اوس ها نیم پخته کې استاد خو راغی که نه السلام علیکم استاد څنګه یې جوړې خیرت څنګه دی سیخان څنګه دي سیخان 70 روپۍ دانه ده 70 روپۍ دانه دی او جوړه په څو دي جوړه یو سره شل یو سل شل ها. گزاره پکې نه کې والله بس یو چرګان ګران دي شاټ دي هغه چې اواز کې یو ناره کې هغه څنګه کېږي هغه بس دې خلکو ته کوو یو حکم کې نه وا خیره میلمانه روش ورکا کابلی ورکا سجی ورکا مائی ورکا چکن کڑائی مٹن کڑائی دو پیازا کباب مخکې راشه مصطفی هوټل له خیره نور وای کور دی ودان خوشاله اوسه الله دې سلامت لره با عزت اوسېږي او دا اوس ټول اړه که نه داسې چې ونه سوځي صحیح ده هغه څنګه وایي چې هر کار هنر دارد او اوس دا وګوره ما زه نشم اړولی دا داسې ارامه لګېده زه نشم کولی استاد زه به یاد کړم که نه دا شی یادې ولې نه چې څومره وخت کې به یاد کړم بس یو 2-3 ورځې موږ سره شاګردي وکړې نو په دې ورځو که شاګردي باندې کېدلې اوس به زموږ حزب الله هم استاد کېږي چې سړي دماغ صحیح نو بالکل دماغ خورې خبره ده نه زموږ دماغ هم صحیح نه دی که نه دا بیا خو بیا لږ سخت دي زموږ دماغ داسې آسان ورته خبره نه پیچکاري کېږي لږ ورسره سخته وباسي ډېره مننه استاد جي الله دې په عزت ولره او استاد الله سیخان خو زما ډېر خوښېږي مهرباني او خورو بیا که نه نن انشاءالله خورو بیا درنو ملګرو راځئ یو کس بل چې زما نږدې ملګری هم دی او ډېر ښه انسان هم دی رحم الدین استاد د دې نو یخني بیخي ځانګړې ده او ډېر خوندوره یخني ده هغه یخني نه بیا درته تکرار نه یم چې زه درته وایم چې د دې یخني ډېره کېږي او ځانګړې یخني کېږي هسې نه دغه یخني ډېره ښه جوړوي ته یو ګیلاس همداسې راواچو څنګه دی خوند او ذایقې څنګه ده ما خو وختي اوسکلي که نه یو 2 ګیلاسه خو مې څکلي دي ماشاءالله ماشاءالله څنګه یې شکر دی الله فضل دی ژوند چارې څنګه دي شکر دی الله فضل دی ساعت هم تېرېږي ښه دی ساعت تېرېږي او څو دیګه یخني مو پخې ده ورځې لږ خو یخ شي که نه 3 دیګه وځي نو بس یو غرمې پورې بیا نه وبخه 2 دیګه 2 دیګه یو غرمه او یو بیا ماښام ته بیا بل تازه جوړوو تازه جوړوو د وطني چرګ د وطني چرګ نه او یو پیاله په څو ورکوئ 10 روپۍ ارزان دا په 10 افغانۍ هو 10 افغانۍ بیا خو زه داسې کار کوم چې بل کار نه کوم ولې موږ دومره خرچې کوو ولې دلته نه راځو همدلته راځئ بس یو 50 افغانۍ به در کوم راځه او دې ځینې یخني وړه هسې په کړایو نو موږ ځان وخوړه 600 شو 700 شو دا هم صحت ته فایده کوي او هم ذایقه ښه لري
همداسې وایي تا کله خپله پکې ډوډۍ ماته کړې ده ډېر ښایسته خوندور ډوډۍ ماته کله؟ دوه ډوډۍ بس مایده کوم بس خورو دوه کسانو باندې او په یو ما ځای دې کله پیرزو ونه کړله بس غرمه راشه د خیره سینې غوښه به درته واچوو ښایسته به وخورو دا څه وایي او هغه زوی دی چې دی زوی دی هغه کور کې دی کور کې دی هغه چې کله خیوه کې هوټل ډېر جالبه وخه اوس هم سوپ خرڅوي هلته سوپ خرڅوي ماشاءالله بیا خدای هغه مو استاد فکر کوم او نام خدای هغه مستاد اوس او ځان ته خپل کار کوي الله تعالی دې همداسې تاسې پر کار لري امين خوشحاله اوسئ دا څه وایي څنګه چل استاد جی څنګه یې جوړې ژوند چارې ښې دي کوه ته یې به یې چورې یې کیه بد کجیږي کومه پچلی واشه و ما هر شي پته یار وای ما میاګم بغل سي باندې خوراک کوم یار لازم ما وطندار دي مال شي په اخدي کنه دي او خسته تکړه ده کنه او پښیو او په شي ده ما ورته ما شي په اخدي کنه وای هو یو خبره ده زنن پیسې نه لرم څنګه بشي بس ډوډۍ خو ځنه ورته نه چا پختنه کړې پیسې ولی زما په ځای به تور کی کنه او زبا ورکم ما صاحب هو هغه سله چې یو روپیم چاته نه پریدي نه زبا ورته یم ما په تنخواه باندې کړ استاد تنخواه نه کړ کی دسی وي ډیره مننه زمون مرګره ورور زمون ژوندې اوسې کور ودان مننه ډیره مننه ته د شکارو کې یو پیغام راته پریدم څه پیغام پروګرام بس دا ستاسو قسمت ته ولاړ یو الله دې ونازو بس شپې 11 بجې پورې مونږ عیار دي ان شاء الله سر وخت راځي الله دې به عزت الله چې اس کې ډوډۍ خوري ډیر مننه دا چاته ونه کې زه به تر راځم ښه شامي کباب دی شامي کباب دی وس سیخ دی پس سیخ دی پیس دی چکن ټیکا دی چکن ټیکا دی خام دی دا ښه ترنو ملګرو تاسو په پوه شو یاستئ سات څنګه جوړې ښه نو راځئ السلام علیکم السلام علیکم سلام جوړې ملګری ته خو دې ویل چې دا ګیلاس در واخله زما ګیلاس مال ورته بل ګیلاس نه پیدا کېږي څنګه پیدا کیږي نو هغه چېرته دی دی فی الحال ویلو زما اجل په کار مال دا زما ګیلاس ته اوس که زه به ځان له بل واچوم دیو خو خدمتګار ډله ده دیو باید دا زموږ خدمت کې موږ باید د دیو خدمت وکړو که نه بالکل دا معلومه که زما ګیلاس برخه مهمې دي ته ورکړه بالکل صحیح دی ما خپل ګیلاس ورکوله زنده باد الله چې ومې منل راځه ځوانه ته راوړه راځه دا خو هوټل دی نو څوک به ځي څوک به راځي څنګه دی هوټل څنګه دی ښه دی دا خو د ورځې اوس 10 بجې دي تقریبا که نه او ورځ خو مو اوس له دې نه وروسته جوړېږي چې د غرمې وخت شي او دلته چې همیشه راځم زه ډېر په انتظار کښېنم په دې هوټل کې داسې څه دي چې د نورو هوټلونو جلا دی د نورو هوټلونو پکې خوند ډېر دی علت یې څه دی علت خو همدا دی چې هر څه تازه راځي او سهار ځو هر یو تازه معلوم که سبزي ځو که چرګانو والا ته ځو که نور هر څه تازه راوړو تازه پخو ښه شی پخو ځکه خلکو ته ښه دلته زه اوس تاسو سره وغږېدلم تاسې د ورځې په اوسط ډول باندې 300 چرګان سیجي کوئ صرف او 300 پورې سیخان وځي دغه سیجي کې داسې کوم کمال دی چې په نورو هوټلونو کې ان لس شل دانې نه خرڅېږي دلته تاسې د ورځې 300 چرګان وباسئ علت یې په څه کې دی آیا استاد خو استاد دی دغه تازګي پورې خبره ده که نور څه دي او بس مختلف هغه دي که نه اوس ته استاد هم خو پخلی هم ښه دی او چې کوم هغه شیان چرګان راځي هغه هم ښه دي او کوم هغه چې جوړولو مسالې سیستم یا د کوم مصارف چې دي هغه هم ښه شی ورته راوړو مسالې هم ښه کوشش کوو بازار کې چې کوم ښه شی هماغه راوړو ان تر وریجې پورې تقریبا 2.5-3 زره وریجې دي اوس موږ تقریبا 4 زره والا وریجې راوړو چرګان همداسې مسالې همداسې دا نېشنل بریاني مساله ده اوس ننګرهار کې نه پیدا کېده تر کابله پورې ورپسې لاړو ورپسې موږ راوړله که خراب شی راوړی دا خو خراب خلک هم نه خوري او ذایقه هم خراب وي بالکل هر هوټل چې دی په یو خوا ډېر مشهوره وي مثلا د چا کباب ښه وي د چا سیجي ښه وي د چا کابلي پلو ښه وي اوس ستاسې د هوټل هغه مشهوره څه دي چې خلک د هغه په تمه باندې د ډېرو لرو ولایتونو راځي زموږ خو ټول مشهوره دي او ټول خم دي خو زموږ اوس چې هغه مشهوره ډېره ده بریاني ده او اول سر نه شروعات دی بریاني هوټل او سجیانو باندې ښه مشهوره دی او بل دا چې پنجابي کړهی پخوه مستو پنجابي کړهی او هغه هم ډېره مشهوره ده کابلی ده روش ته سیخان شته کابلی خو مسولي ده چې دغه هغه یو تازه په تازه پاخه شول که نه ډېره مننه او صاحب عادل فکر کوم که نه ډېره زیاته مننه کور دې ودان خوشحاله اوسه الله دې به عزت لره زه به دا یخني اوس کوم که ستا اجازه وي که نه دا یو دانه په څو دی خبرې 10 افغانۍ دي
سکه پیسې زور کوم حساب زر ما پسې نه وطني چرګ اخلي دا وګورئ تازه په تازه مال لال شوی دی او تازه په تازه دلته راوړي دي او استاد ورته ولاړ دی لکه څرنګه چې وړاندې به تاسې اورېدلي دا د مصطفی هوټل دا کابلي پلو ډېر مشهوره دی ولې به مشهوره نه دا چې تازه په تازه هر څه ورته پخېږي او کار یې کېږي ښه دا دې ور واچو شول استاد دا به څومره و دا څو منه به د 21 کیلو 3 منه 21 کیلو دا یو کړی ته بس کېدو نه او 15 منی دیږي چې ما چوره 15 منی دیږي نو مبارک استاد محمد عارف اصل کې د کوم ځای درې نوري دا کله کله چې زه کابلي پلو خورم تر ډېر ښایسته کابلي پلو جوړې اوس په شلم چې ته خو زما وطندار یې ځکه دا ښه کابلي پلو جوړې که څنګه ښه ژوند چارې څنګه روانې دي شکر دی الحمدلله ډېر ښایسته اوږه هم پکې پراته ده استاده اوږه که اوس ما کابلي پلو خوړله ګوره اوږه راوړې راته صحیح دی مصرف خو کې که نه خرچه به در باندې خرچه خو کې که نه ډېره مننه استاده الله دې باعزته لره ژوندی اوسې کور مودان موږ به درنه لاړ شو زخته زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دا د مشهورو هوټلونو دغه ځانګړې خپرونه تاسې وکتله دا درې هغه د ننګرهار مشهوره هوټل وو چې تر نورو جلا او باکیفیته خواړه وړاندې کوي ګڼ شمېر هېوادوال ورته راځي او د دغو خوړو نه خوند اخلي درنو ملګرو زموږ خپرونه هم په همدې ځای پای ته رسېږي تر هغه چې له یوې نوې خپرونې سره ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږم تاسې په لایزال څښتن تعالی سپارم هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ د الله په امان سلامونه درنو هېوادوالو که غواړئ چې د نړۍ ټولو هېوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو UPS انتخاب کړئ زه محراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې